ملګرو الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. نن چې کوم موضوع ما انتخاب کړی دا هغه دا مسلک مه بدلوئ. دلته اکثرا بیشتر داسې ملګري زه پیژنم چې دوی په وطن کې په یو بخش کې کار کړی یا یو مسلک زده یې، چې کله دلته فرانسې ته راشي یا اروپایي نورو هیوادونو ته راشي بیا دوی کوشش کوي چې بل مسلک ته لاړ شي. کله چې تاسو مسلک بدلوئ یو خو هغه څه کم مسلک کې چې تاسو کار کړی کم کې تاسو زده کړې لرئ هغه کې تاسو تجربه لرئ بیا چې دلته راشي بل مسلک ته ځئ دا ستاسو ډیر زیات وخت اخلي. تر څو تاسو دلته دی مسلک کې دلته دی نوی مسلک کې زده کړې وکړئ بیا عملي کار ته ځئ نو دا ستاسو ډیر زیات وخت اخلي. بل همره عایدات ته تاسو نشئ اخیستلې او وخت مو ډیر ضایع کیږي. نو دلته په فرانسې کې خاص کر ډیر ملګری پیژنم چې هغه ډیره ښه تجربه لري خپل مسلک کې زده کړې لري دوی وطن کې خپل مسلک کې کار کړی بیا چې دلته راشي دوی کوشش کوي دیس فګرزي کال دوه کال وخت په دې ځای کې تر څو دوی په خپل مسلک کې فارماسون پیدا کی یا پانتون تلر شي یا کیس ذکر وکي او هغه نه بعد دوی کار وکي نو دغه وخت کې دوی وخت هم ډیر ضایع شي. جب هم وخت واخلي بیا فارماسون هم وخت واخلي کار پیدا کول هم وخت واخلي او دوی هغه مکمل مسلک بدل شي د دې سره د دوی وخت ذهن دا ټول څه کوم دغه تغیریږي. نو زما ساس ټول نه داخله ده چې تاسو هیڅ وخت کوشش مکو چې خپل مسلک چکم دغه دلته تاسو بدل کړئ. تاسو چې کوم مسلک کې په وطن کې زده کړې دي یا هغه کې تجربه لري یا بل کوم اروپایي هیواد کې یا بل هیواد کې تاسو هغه کې کار کړی او تجربه لري تاسو راشي مغه مسلک کې دلته فارماسین کوشش وکي سمداستا یا تاسو کې زده کړې وکي او هغه نه بعد به تاسو لاړ شي هغه کې کار وکي. نو یو خو بس تاسو مسلک تجربه هرڅه هم خپل ځای باندې پاتې شي بل دا چې تاسو به کار چانس په تاسو ډیر زیاتی بل به تاسو دینه ښه عایدات هم لرئ شي ژوند به آسانه وي تاسو ته مشکلات کمی او ټول مهم دار چې تاسو وخت به نه ضایع کیږي. ټول مهمه خبرم دار چې تاسو وخت به نه ضایع کیږي ځکه فارماسون پیدا کول بیا فارماسون ویل بیا کار ته تک عملی کار ته تک دا ډیر وخت په کلونو وخت اخلي. نو که تاسو غواړئ چې تاسو خپل وخت هم بچت کړئ خپل هغه مسلک هم کار وکړئ کوم چې تاسو تجربه لرئ کوم چې تاسو زده کړی نو بهتره خبره ده چې تاسو هیڅ وخت کوشش مکوئ خپل مسلک مه بدلوئ. بل مهمه خبره ده چې دلته په فرانسې کې خاص کر په هر مسلک کې کارونه شته په هر مسلک کې تاسو فارماسین ویل شئ دا نه ده چې یو مسلک کې تاسو وطن کې کار کړی هغه دلته نشته تاسو کوم مسلک وغواړئ او څومره چې یو مسلک تاسو مختلف مسلکي څومره چې هغه یونیک هغه مرل ته باغی کې په فرانسې کې کارونه چانسز ډیری هغه مرل دغه تنخواګانې ډیری هغه مرل دغه کې تاسو خپل ژوند ښه جوړولای شئ. نو زما تاسو ته د هیله چې تاسو خپل مسلک هیڅ وخت مه بدلوئ. نو وختمې په دغه یو څو خبرې تاسو سره شریک کوم الله دې وکړي چې تاسو هغه مقصد چې د ویډیو کوم دغه تاسو اخیستي او تاسو تل کوشش وکړئ چې تاسو خپل پښتنې خپل کمنټونه چې کوم دی غواز ما یوټیوب چینل په کمنټس په سیکشن کې تاسو خپل پښتنې پرخودل شي او ان شاء الله زه به وخت په وخت تاسو د پښتنې جوابونه درکوم. تل تر بلې ویډیو پرې په لاس پارم په مخه.